دام قام لام با طالبانو ته د ایران اختر او ترکیه کې د تیزاب گروپ غیرتی افغانان د ایرانیانو پرست قرار نه کینی. د چې تاسو پیغام کې څه ویلي جزئیات هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. تیزاب گروپ تازه پیغام: په ترکیه کې د تیزاب گروپ تصفیوي عملیات په چټکۍ روان دي. د تیزاب گروپ د غړو شمیر چې ټول پکې غیرتي په خاورې او خلکو مین افغانان شتون لري شمیر یې 3800 ته ورسېد. دوی ویلي دا چې اوس افغانستان کې د طالبانو حکومت دی او دوی د رسمیت پیژندلو لپاره د هیڅ هیواد پر ضد اقدام نه کوي. نو اوس افغانستان کې څوک د ایران نه د پوښتنې نشته، نو ځکه موږ د افغانانو د حقوقو لپاره د ایرانیانو څخه د غچ اخیستلو په موخه وینه مو وربخلې او هر راز قربانۍ ته هم چمتو یو. داسې مرګ مو قبول دی چې د خپلو مظلومو افغانانو پر ملاتړ او د دوی د غچ اخیستلو په جریان کې مړ شو. د تیزاب ګروپ وایي د وړمې ورځې مازیګر راهیسې 133 ایرانیان برتمه کړي چې په وهلو وهلو مو د مظلومو افغانانو زړه پرې ماړه کړه. د تیزاب ګروپ یو غړی وایي چې افغانان غیرتي او قوي خلک دي او د شکر ځای دا دی چې 40 ایرانیان هم د یو افغان زور نه لري. بلخوا په هرات کې د مترسو افغانانو لخوا د ایران کنسلګرۍ دروازې ته له اور اچولو وروسته د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې طالبان باید د دوی د سفارت او کنسلګریو امنیت ونیسي. د ایران بهرنیو چارو وزارت وایان سعید خطیب زاده په افغانستان کې د طالبانو له حکومت وغوښتل چې په افغانستان کې د ایران د سفارت او کنسلګریو امنیت ټینګ کړي. هغه زیاته کړې د ایران د اسلامي جمهوری د سفارت او په هرات او د افغانستان په نورو ښارونو کې د کنسلګریو کامل امنیت باید تامین شي او د دغو استازولیو د با امنه فعالیت لپاره د لازم ضمانتونه وکړل شي. هغه ویلي د ایران افغانستان ولسونه ژور تاریخي پیوندونه لري او ایران څو لسیزې د افغانانو کوربتوب کړی. ځینې توطیهګر او بدخواهان غواړي د ایران او افغانستان په ضد پلانونه جوړ کړي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.